رشتہ داری پالل دی. نن من قرآن نه لریو من وای پښتون ستا وای کمیس او پرتو گچون کی ته پښتون وای. نور پښتو ختم شوی دا. پښتو وختي د بجلیګر مولوی صاحب خبره دا ټک پسین کی پخوا وړېدلې دا. پښتون نشته ده. منگ جبا پختو وایو او کمیس او پرتوگا مچاولے نور دا پختو نوم نشانم نشتا. پختون بیدیتا نوے چه دا پردی گریوان تا لاسا چاو. پختون بیدریتے تاوے چه دا چا عزت با تار کے دو دا پختون با داغا پا عزت باندے خپل سر قربانو. ناسے واو کنوا وائے کنوا پختون بے آگے تاوے دبا چه کور تا پردے سڑیرا نا نئیستا او تایبے ادرے گا زپا تناب باندے دا خز جامع گورم چشتاو کا نشتا دے آسے نچستا زما دا خز پا کمیسو پا پرتوگو پا لپٹا باندے ستا نظرو لگی. نن دا پختون لور پا سٹیج باندے گڑی گی او پختون پی پیسی شندی. ولی اونشوا دے سے وائے گا نا اونشوا دی پختون باندے با اللہ صدر رحم صادر را خور کی دتا با اللہ صدر رحم پا نظر باندے اگوری دسر با اللہ صدر رحم ما ملاو کی دے نن یو پوڑی خکتا والار دے سبا بداغی نمخ کتا ادری گی دے برت لے نشی دے بداغین مخکتزی دے بداغین مخکتزی نخپل تاریخ ارکا ولا پختوران ایرا شوا پختون بے وقت پریکڑی تا نوے پختون دا غیرت نمو پختون بدا بل کور دروازے تا ادریدنا دا حیاء دا وجنا اسنا دا سڑے روزی او دا دا پکور بزمان نظرو لگی دے بدا دروازے سائٹ تا ادریدا نن یو پختون دا بل پختون عزت تار ادریدو تا ولاد دا سے داو کن دا مسلمانانو